الله الرحمن الرحیم دل بیا تاسو ټول ته خره خلاص وایم په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ په نننۍ ویډیو کې یو بل د ایم ایس ایکسل په زړه پورې تخنیک ته په دې ټریک کې به تاسو دا زده کوئ چې څنګه کولی شو چې یو ټیبل په اتومات ډول اپډیټ کړو تر څو وکولی شو یو ریکارډ په هغه کې ور اضافه کړو. د مثال په ډول دغه ځای کې یو ټیبل به جوړ کړی دی چې کلم زه وغواړم د ټیبل نه یو ریکارډ وګورم نو دلته یو ډراپ ډاون لیست دی چې په ده به زه کلیک کوم او د نه واپس زه ورته وایم چې ریکارډ نمبر فور ماته راکړه نو ګوره دا ماته راکوي. د دې دپاره یو فنکشن ما استعمال کړی دی چې وروسته به تاسو ووایئ. زمونږ د دې ویډیو مطلب دا دی چې څنګه مونږ کولی شو چې په دې ټیبل کې په اتومات ډول مونږ یو ریکارډ ایډ یا اضافه کړو. مثال به زه تاسو صدر په دې ډراپ ډاون لیست کې تاسو ګورئ تر لسم نمبر ریکارډ پورې دې ځای کې دغه ویلیو شامل ده. کلم زه راځم دې ځای کې تاسو ګورئ یو لسم او دولسم نمبر ریکارډ دا نه ښایي. که بیا زه راشم دې ځای کې ورته وایم چې ماته دیارلسم نمبر ریکارډ هم دې ځای کې زه راوستل غواړم نو دا مې ورکړه. یو خو په دې کې دا مشکل دی چې هر کلم تاسو ریکارډ ورکوئ تاسو به خامخا دې سره بارډر هم انتخابوي نو دلته به راځئ او د نه واپس تاسو ورته آل بارډر اخلي. ګوره څومره مشکل کار دی او بل مشکل پکې دا دی چې دا په دې ډراپ ډاون لیست کې هم نه راځي. ګوره ته به مجبور یې چې دا کوم فنکشن ته اوس کار کړی ته به دا دوباره بیا کاروي تر څو دغه نور ریکارډ پکې هم راشي. راځو په دې ټریک باندې اوس تاسو ته سټارټ اخلم چې دغه ټریک مونږه څنګه کولی شو. د دې لپاره به زه راشم دې شیټ نمبر 2 ته. په شیټ نمبر 2 پکې به دوستانو تاسو داس چلو کې چې څومره دغه ټیبل تاسو سره دې ځای کې دا به ټول انتخاب کړئ. د نه واپس تاسو فارمیټ از ا ټیبل تر په د باندې وکلیک وکي او د لپاره به یو فارمیټ انتخاب کړئ چې کمستا خوخی زبا دا فارمیټ وخل. تاسو ګورئ تاسو ته به دغه وړه ونډو خلاص شي. په دې کې به دا ټیک مارک آف او دا به آن کی او د نه واپس دا اوکي. چې کلم اوکي که دوستانو اوس تاسو ګورئ د دې فائدہ دا ده چې هر کلم زوس د دې کې یو رو یا یو کالم اضافه کوم نو هغه په اتومات ډول دا سټایل په خپل اخلي. لکه د مثال په ډول زه د دې کې راځم ریکارډ نمبر دا بز دې کې پورا کم او دا پس ز دیار لسم نمبر ریکارډ راوړم. تاسو ګوره دیار لسم نمبر ریکارډ به ورک ګوره دغه سټایل په خپل واخې سي دغه زور تور کوم سوار لسم نمبر ریکارډ. نو تاسو ګوره د دې ټیبل د اخیستلو فائدہ دادا چې هر کله مونږ یو رو یا یو کالم ور اضافه کوو د ټیبل کې هغه غ سټایل په خپل اخلي. اوس به دوستانو را بشو یو ډراپ ډاون لیست به جوړ کو تر څو دغه څومره ریکارډ چې دې ځای کې دې لپاره یو لیست ساخلم چې هر یو ریکارډ انتخاب کوم چې دلته دې ماته سوشي را دي شي. نو اول خو به تاسو دا سو کې دوستانو چې په دې آی ډی سل نه لاندې دې ځای کې ودرې گئی کلیک به وکړئ په ډیټا ټیب باندې. په ډیټا ټیب کې به دوستانو راشي دلته یو کمانډ دی چې هغه ته وایي ډیټا ویلیډیشن. دې باندې به کلیک وکړئ او بیا به راشي ډیټا ویلیډیشن ته. په دې کې به تاسو دوستانو انتخاب کړئ لیست. ګوره دې ځای کې به دغه اینی ویلیو په ځای به تاسو سوالی لیست به والی او په لیست کې به دوستانو تاسو راشي دې سورس ته. په سورس کې ټول هغه ساحه چې پکې دغه اعداد ورکړ شوی دی هغه به تاسو انتخاب کړئ. لکه د یو څخه تر سومه پورې د سوار لسم نمبر ریکارډ پورې به دا ټول زه انتخاب کړم تر څو په لیست کې دا ټول شی شي راشي. نو زه به دا ټول انتخاب کوم او بیا براشم دا به اوکې کوم. تاسو ګورئ دوستانو ډراپ ډاون لیست په دغه وړه بټن باندې چې کلم تاسو کلیک کوئ نو د یو څخه تر سوار لسم پورې دا ریکارډ دی ځای کې سو شو راغی. اوس تاسو ګورئ په دغه بل شیټ کې به چې کله مونږ دې ځای کې ریکارډ ور اضافه کوو دا به په دې ډراپ ډاون لیست کې نه راتلو. او چې کله مونږ دا فارمیټ از ا ټیبل واخیست په دې شیټ نمبر 2 کې اوس تاسو ګورئ زبر هاشم دلته به یو ریکارډ ور اضافه کوم لکه ریکارډ نمبر 15 پنځله سمبا زوالم. تاسو ګورئ دې ډراپ ډاون لیست ته چوس کلم تاسو راشي دې ځای کې کلیک وکئ او دا پس تاسو لاندې راشي نو ګوره دغه 15 سم نمبر ریکارډ په اتومات ډول په خپل دې کې چې شو ور اضافه شو. نو څومره زبردست ماته راکئ. پم دې ترتیب کزرا شم دې ځکه یو بل کالم اضافه کوم لکه زبر شم دلته به ودرېګم او دنه واپس دې ځکه ورکم چې زمون سره دې فون زبر تو ورکم فون. نو تاسو ګوري دا فون هم دلته چې شو اضافه شو. دا زمون سره د ټیبل د اخیستلو فائدہ وا. راځو اوس دوستانو یو فنکشن باندې کار کوو چې هغه فنکشن په مدد سره مونږ کولای شو چې په دې ځکه سومرم ریکارډي په دې ټیبل کې دا مونږ په دې ځکه ډیسپلی کوو. نو د لپاره چې کوم فنکشن په ایکسل کې استعمالیږي هغه ته وایي وی لوک اپ فنکشن. چې دا فنکشن د ډیټا ریټریوینګ د لپاره استعمالیږي چې د یو خاص کالم څخه مونږ ډیټا سکو هغه ریټریو کوو یا راخلو. نو دوستانو تاسو براشي په دې نیم سل نه بلاندې د سل کې ودرېږي او دلته ورته ورکې مساوي او دا به ورسره ورته ورکې وی لوک اپ فنکشن چې کوم دی نو ورته ورکې. بیا براشي دوستانو دا به تاسو نو غواړي چې وی لوک اپ ویلیو وی بل کپ ویلیو تاسو رقم د ویلیو نه مطلب دلته دغه نیم سل لغه کم ډراپ ډاون لیست چې دی غیادي نو زبدا انتخاب کم. بیا به دوستانو تاسو د کیبورډ نه دغه کاما ساين چې کوم دی علامه کاما به پرېس کړئ او دنه به وروسته تاسو نه وغواړئ چې ټیبل اره
دا ټیبل وای تا سره کم یو دی نو زه به دا ټیبل ارې دا سوم نم رینج چې دی ساحه دا به ټول څه وکم انتخاب به کم بیا به دوستانو تاسو کامه پریس کوي او دنه به وروسته تاسو صدر کې چې کالم انډیکس وایي د کم کالم نه ډیټا ته راخیستل غواړي نو دلته موږ سره آی ډی چې دی دا کالم نمبر 1 دی او دنه وروسته کالم نمبر 2 کې چې دی دا نیم راځي نو زه به ورته ورکم چې کالم نمبر 2 نه زه راخیستل غواړم بیا به تاسو ورته ورکړئ کاما د ایگزیکټ میچنګ د پاره کوشش وکړئ چې تاسو ویلیو دلته 0 والی تر څو دا سل سره ایگزیکټ میچ شي نو دلته ما ورته څه واخیسته 0 او دنه پس دوستانو شفت 0 سره به تاسو دغه کم ایریا چې د دې فنکشن دا به ټول څه وکړي بند بکی یعنی کلوز بکی او دا به انټر کی تاسو څه ګورئ دوستانو زه به دې ځای کې راشم دلته به یو ویلیو انتخاب کوم لکه 1 نو تاسو ګورئ 1 نمبر کې موږ سره چې راغی علی راغی زه به دې هومری بند ته راشم او دا به لک سنټر ته راوړم بیا به راشم دوستانو زه به دلته کلیک وکړم زه ورته یم ریکارډ نمبر 3 ماته راکړه نو ګوره ریکارډ نمبر 3 کې وایي تا سره څوک دی جمال دی لکه څنګه چې تاسو په دې ځای کې کتلی شئ نو دا ویلک اپ فنکشن دی چې د هر یو کالم څخه تاسو غواړئ یو ډیټا راخیستی شئ اوس دوستانو که تاسو نه څوک دا پوښتنه وکړي که چېرته هم تاسو سره داسې یو ټیبل وي چې د هغه کې ریکارډ زیات وي اوس خو په دې کې ریکارډ کم دی ډایرکټ مونږ دغه رینج یا دا ساحه انتخاب کړو که چېرته تاسو سره په زرګونو ریکارډونه وي مطلب تاسو سره زیات دي نو بیا به مونږ څنګه کوو د دې لپاره یو بل طریقه ده چې زه به تاسو ته وسوخم را به شو د ځینې دوستانو تاسو دغه ټیبل چې څومره ساحه ده دا به تاسو انتخاب کړئ لکه زه به دې سل کې دلته ودرېږم چې په کم ځای کې تاسو ودرېږئ ډزن میټر زه به دې ځای کې ودرېږم او بیا براشي دوستانو تاسو به په دې ډیزاین ټیب باندې کلیک وکړئ په ډیزاین ټیب کې به دوستانو تاسو سره په دغه ټیبل نیم لا دې ځای کې ښکاری دی ته به تاسو یو نوم ورکړئ لکه زه به ورته ورکړم چې ډیټا یا به زه دې ځای نه ورته انتخاب کوم چې اس ټی یو سټیو یعنی سټوډنټ په نوم باندې مې دا ټیبل دلته څه وکړه دا مې دلته ورکړه دا نوم او بیا به د کیبورډ نه انټر پریس کړه نو اوس ګورئ دوستانو تاسو سره دغه کم ټیبل چې دی دې ته موږ یو خاص نوم ورکړه نوم یې څه دی اس ټی یو په نوم باندې دا دې ځای کې سیف اوس په فارمولا یا په فنکشن کې دلنه چې تاسو دغه ټیبل ورته کاروي یا د دې نوم ورکوي نو تاسو د دې رینج کا چرته نه انتخابوي نو ډایرکټ نیم هم ورکول شي لکه څنګه چې موږ اس ټی یو په نوم دا سیف اوس به دوستانو زبراشم دې ځای کې دغه ایج راوستل غواړم نو دلته به زورته سیمپلی ورکم ایج او دا ایج هم اوس دلته راوستل غواړم زبراشم په دې سل کې به ودرېږم او دې ته ورکم مساوي وی لوک اپ فنکشن چې کوم دی دا به وکاروم او دنه به وروسته تاسو نه دغه لوک اپ ویلیو غواړي لکه څنګه مې چې تاسو وایي په دې کې به تاسو د آی ډی دغه کم ویلیو نمبر چې دی دا به انتخاب کړئ بیا کاما اوس تاسو ګورئ چې زمونږ سره فرض کې دا ټیبل ډیر دغه رینج چې دی دا ډیر غټ رینج لري مطلب په دې کې ریکارډ ډیر زیات دی نو تاسو به دلته ډایرکټ سور کوي د ټیبل ارې په ځای به دې ځای کې تاسو ورته ورکړئ اس ټی یو لکه وختي چې موږ دا ټیبل سیف کړو د اس ټی یو په نوم ما دې ځای کې ډایرکټ نوم ورک بیا هم درته وایم دا د هغه ټیبلونو لپاره چې پکې ریکارډ شي زیات نو کوشش وکړئ چې دته تاسو نوم ورکړئ او د هغه نه په استفادې سره تاسو کولای شئ چې دا په هر ځای کې وکاروئ اوس دوستانو استیونه واپس تاسو دلته ورته ورکړئ کومه او د کومه نه ورسته تاسو نه کالم انډیکس خوړی نو ګورئ تاسو اچ کوم دی دا په دریم نمبر کالم کې دی 1 2 3 نو زه ورته ورکم 3 او دنه پس به زه کومه کوم ورکم ایگزیکټ میچنګ د پاره کوشش وکړئ دوستانو تاسو 0 ویلیو واخلی او دنه پس دا قوس بند کړئ اوس بلاسو کوي انټر وکړئ نو تاسو ګوره دا ایج مونږ ته هم راغی زه چې کلم اوس راځم د زینا زورت انتخابو مدلتا لکه زه به ورته وایم چې ریکارډ نمبر 2 ما تراک چون کې مونږ سره دلته ایج نشته دی نو په دې کالم کې به مونږ ایج ایډ کو زبرت ورکم 15 دا سه 22 زبر ازن ورته ورکم 34 دغه سیز زبر ورته ورکم 23 په همدې ترتیب تاسو ورته نور ورکول شئ نو تاسو ګورئ دوستانو اچ من اډ کده ځکه هغه دلته په اوټومات ډول شې شو راغې اوس کزرا شم دې ځکه ورته ما چې لټ سپوز زما ریکارډ نمبر 4 په کار دی نو زبر دې ځکه ریکارډ نمبر 4 وخلما تاسو ګورئ ما تراک سمت او د سمت اچ سومره دی هغه درويشته نو دوستانو دا ټریک د هغه کسانو د پاره دی چې هغه غواړي د یو اداره کې په یو انسټیټیوټ کې یو ريجستریشن فورم جوړ کړي او هغه وکولای شي په اسانۍ سره په هغه کې تغیرات راوړي او هغه تغیرات په اوټومات ډول تاسو کولای شي چې په دې ځای کې وګورئ دا زموږ سره د نننۍ ویډیو وا ان شاء الله راتلونکي نورې ویډیوګان مې هم تاسو د پاره برابر کړې دي تر بیا چې تاسو درنه چوپړ ته حاضرېږم په لوی او بخون کې الله مو سپارم.